قدر منه خیبر پختونخوا په ضلع بنو سے موجود ہوں مو بیک گراؤنڈ سے تو سکول بھی نہیں ہے گورنمنٹ پرائمری سکول کا جان اسماعیل خانی بنو چې د سکول تقریبا 9 بجے ٹائم دا و دے دی تلالا گے دلی دو سکول سے بچو نو ست تو سو د مو بیک گراؤنڈ سے نہیں ہے ٹول ویڑ کی د سکول نا بار چھنا ولی دی و سکول تا ویڑ کی نہ پر دی شازیب بھائی میر سره موجود دے سره خبره کای دا نو بات ویل روغای چې سکول تا لبندی میں وکړل او ما شمون سکول نا بار نو ستے و سکول تا لے دی دغه نوبت داسې روغی چې دغه بچیان مې د مجبوری ریاستل و سکول شمې طالباندی والا دا ویلې چې مثال د دو تین چار سال نه میر د سکولې نه کلاس فور ریټایر شوي دي هغه چوکیدار دی ایسا چوکیدار چې ریټایر شوي دي چا نوې لیب اټینډنټ ریټایر وي چا نوې نیب قاصد ریټایر وي چا نوې سویپر ریټایر وي نو هغه په بابت چې مې دا وکړ چې تین چار پنځ سال چې په یوه هغه باندې تیر شي و امیر د حکومت د ضلع حکومت و صوبایي حکومت په دا باندې څه اکشن نه واخلي نو میش خو ګوره فری اف کاسټ انتقال ورته کړه ده یوه ار ای پی ایم اندونه خوس یې که چیرې میش ته حکومت د دغه پیسې روکوي د انتقال په دا پیسې روکو میش و په دا کلاس فور باندې اړې نه ورلري میش ته دا پیسې روکو لیاکه به دی دغه نه خوښای پیسان روکای و نکاری انر تا کای بدمیش نه خشت ایسی خشت در نه غو مشت دم زکه خالی کو مش څنګه کې ماتیم زکه دی په 70 80 لاکھ روپیه کانال مزکه خرسیږي و میجه چه کانال مزکه ورکړی د 10 وچا 2 ور وچا و 3 ور وی به دې سړی زړو وسو دي چې د کورډا وری پی جیدات مش خراب کړای و دای مو ته نکاری نه پکای کلاس 4 ته شي نکاری خو 15 شل زره روپیه کی تنخه وی ته شانه شتا په نی کلاس 4 شتا نی چوکیدار شتا میج خپل اپنی مدد اپنی ته ته خپل په 15000 مې څوکی دور وته نی ولدا چې په اشه دای شپاته راي کلا کلا د سپویمو په دې ورځ وکړو کني سپوی د نشتا دو نو آټی چرون به خپل اجزون د لوسه د خپل خدمات کوي واسو ته به صحیح قدرمنه شزیب بھائی خبره تو سور ودل د سکول ویزټ تقریبا نن سلر پنزور ز مخش مویا کړو د سکول چې نن حکیم حالات وی عامه په تو سکه تلې وایرز وي بارته چې د کیم خندا کړنګ دا عامه در منده کتلې و ایس دغه زیته د نوبات روغای شزیب بھائی د خپل جیب چې کیم دا کاسې اوتنه ولا خو خیر سړای اور به باس شي دا زوی کدی په په پای په خپل پیسې باندې په ځونی پیسې باندې څوکې دور ته نه ولاو چې غوې ډبل چارې کولې صفوي یا کولا او په ګډ وانه اوسو بالکل چې مذاکرات ما اوسره شوې دي ډیو سیب د مو ملګر د مو عزت مان د مو قدر مان د بے عزتی ته مازر نه وتا کېږي چې سړای به عزت کو ګوره چا وچه په ګوډه مری به زارت اس ضرورت نشته دا نو ډیو سیب د میش عزت مان د اغه ویل یا د واسه نه به دغه د میش د واسه اندو چې میش مثال فریم زکا ورکړی او دای میش نه آر شاید دغه سه په کابوشه سوتی او دغه ز داینه خپل زیو نه ته د سوال کو د مو ورینه د مو ترینه د مو تر زمون د مو خاندان کازنو به مې ورېر وي که ورېر مې نه وي بل مې ورېر مې وایي پنځه ورېنه مې وي که مې نه وي به مې پلور وي به مې تر زامن وي ډېر غټ خاندان مې ده خو انشاءالله چې سکول زه ایک ټایم راسه خلاصولو ته نه ورکو چې څه راسه د مو مذاکرات حل شوي نه وي او د مو مطالبات نه وي حل شوي دغه نه علاوه نه را ډېر سکولونه دي چې هغې طالباندي یې وکړلې او بچیان یې دا شی تاسو وینې د ماشومان چې کیم دي دا ټول داسې سکول مخې ته بار دی یتیمان غونده ناست وي او سکول ته لې وته ولګولې ماسټر چې کیمه ډیوټي دو اخوا جز دی خپل کوي خو څوکی دورې یا د سپوی زمواري د ماسترنو د ماسترون سره بونه روغلې دیګه سره وا خبره کوي چې دا نوبات ویلې روغای په سر روغای او مطلب د نن چې کوم صورت حال جوړ د زمواري سیکتي اے بازي دا خدا سره مسله دو چې سکول شه اس د غمیرو چې روغلې سکول باندې ملک مکان سکول باندې کړه ځکه چې هغه تاسو ته ملک مکان وځه د چوکی دور مسله دو جی ټیک شل کنه اسا دی پرابلم دا ادي دا پته د سره خبره ځکه سکول چوکی دور شته نه چوکی دور بغیر خطر کې دای شي اے ویل نه شي کې دای چوکی دور بدر بغیر هم هغه خطر کې دای شي ځکه سکول ته سکه اتلای شي سکسونه پټوای یا شي ټیک شل کنه او سکول شه صفوی به هغه باندې باسی نه ځکه چې سمستر د صفوی چار نه دو کنه ټیک شل ایون وړ کې د صفوی چار نه دو ټیک شل خو اس به مجبوری شي به پرایویټ کاسته نه ولا نه کونه اے ہے نا خپل پیسې اے اے بالکل نه ولا دا کاس یو کوي ټیکشلا خو د سکول یو خپل پرمننت چوکې دور خو بچار وي کنه دا ټول وړي رغلي دي میجا رغلي خو اس دغه سیستم دا صحیح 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 تو مسله جوړا دو قدر منه کتن کې صوبای حکومت تمیرا دا وی ایجوکیشن افسر تا ډیو صاحب تا اونر چې کیم د میر ضلع تنظیم یا دو صوبای حکومت ته دا مطالبه کوي چې آر ای و مې در سره برداشت کړه او ار سم در سره اوس غمل خو دا کتان نه در سره برداشت کوي چې میر دوغ زوی تروشي چې میر سکول ول وتلې دن لګای او بچون مې وې شریریتو سبه د غیریا وینې ټوله لګه غونډه ریا دو نو دا زوی کچ ساوکی دور نه ماستر خو نشي سیک معنی کوي خدا چار نه دو چې دای چا سره یا لو سوچا یا سو کو او صفوی چار ان د کوم د بچی دو ون د ماستر دو
نو یګه د پورا کاس خامه خاپه چار د کترمنه کتن کې د سکول چې کیم نوم دا ګورنمنت پرایمری سکول غجان اسماعیل خانی بن نو شدار درمی پډیای خان روډ بند ده نو د دغه کا مخشور د شمات تشلا یو خې خندک مکمل ډنګ د سیکای ونه اوسایډ نه پورتلای شي موبل د سچویشن مزید دغه د پورا سکول په چار دی حکومت پدښ خپل شپېږي.